السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مرګرو زه ارشاد یم د کرکټ په حواله سره نوی اپډیټ راغلی دی، زه تاسو سره شریکوم. د پاکستان ورسز د نیوزیلند اوډیای فرست اوډیای میچ د نیوزیلند بیټینګ وشو، خو لیکن هیرویک قسم ته بال د پاکستان د طرف نه وشو. آوټسټینډینګ بال، خیستا بال اور اګریسیو بال د نسیم شاه د طرف نه، د اسامه میر د طرف نه، یعنی سوا د حارس رؤف نه علاوه هر بالر یوه دوې وکټې خستی دي، خو لیکن نسیم شاه هیرویک آوټسټینډینګ بال د نسیم شاه د طرف نه 5 وکټې د نسیم شاه 5 وکټې واخیستې. دې سره زه تاسو سره نن د نیوزیلند بیټینګ ښیم، د پاکستان بالینګ ښیم چې پاکستان طرف نه چا ښایسته او زبردست بالینګ کړی دی او د نیوزیلند د طرف نه بیټینګ چا ښایسته کړی دی. نو دې په حوالې سره نن دا ویډیو دی. نیوزیلند بیټینګ طرف ته راځو. فوین آلین چې کوم د 27 بالو باندې 29 رنز کړي دي، چې چوکي وهلي دي. ډیونټ کانوي چې کوم د 1 گین باندې 0 رنز کړي دي. ولیونسن 39 گین باندې 26 رنز 3 چوکي وهلي دي. ټیم لیتم 52 گین باندې 42 رنز اور 3 چوکي وهلي دي. ګلین فیلپس دی 53 بال باندې 37 رنز کړي دي، یو چکا یو چوکای دا والی دی. بیا بریسویل چې کوم دی 42 گین باندې 43 رنز کړي دي، 2 چوکي او یو چکا دا وهلي دي. سټنر 18 گین باندې 21 رنز کړي دي، 3 چوکي وهلي دي. ورپسې ټیم سوتی 11 گین باندې 15 رنز کړي دي، یو چوکي وهلي دي. فرګوسن 1 گین باندې 1 رنز کړي دي اور د سره د نیوزیلند ټوټل سکور شو 256 رنز پاکستان ته تارګیټ میلاو شو. خایستا قسم ته بالینګ، زبردست قسم ته بالینګ د پاکستان د طرف نه شوی دی. اوس د پاکستان بالینګ ته راځو. د پاکستان نمبر 1 نسیم شاه 10 اوور کې 57 رنز 5 وکټې، 10 اوور کې 57 رنز 5 وکټې نسیم شاه اخیستي دي. حارس رؤف 4 اوور کې 1 میډن اوور 54 رنز 0 وکټ حارس رؤف نه دی، هم زبردست خیستا بال کړی دی. اور محمد وسیم جونیئر 8 اوور کې 43 رنز 1 وکټ. اسامه میر 10 اوور کې 42 رنز 2 وکټ. خیستا سلیکشن یې کړی دی شاهد خان افریدي، چې کوم سلیکشن شاهد افریدي کړی دی، کوم کسونی لکه ډیر وخت نه بعد پاکستان ټیم ته راغلی دی، نو هغه زبردست قسم ته پرفارمنس شو کړی دی. محمد نواز 10 اوور کې 38 رن 1 وکټ. اغا سلمان 4 اوور 18 رن 0 وکټ. نو پاکستان د طرف نه خیستا بال شوی دی، بهترین بال شوی دی. څومره تعریفونه وکړم هغومره کم دي د پاکستان د بالینګ. نو آوټسټینډینګ بالینګ اندغه شی میچ خوند کوي، اندغه شی چې کوم دی بالینګ خوند کوي، اندغه شی کرکټ خوند کوي. نو زبردست قسم ته بال د پاکستان د طرف نه شوی دی. آوټسټینډینګ سپیشلی نسیم شاه کومه نمونه یارکرې وشتي، کومه نمونه ګلین فیلپس کیچ کو، کومه نمونه وایکټې وشتي. نو ډیر آوټسټینډینګ زبردست قسم ته بال د نسیم شاه د طرف نه شوی دی. نو دې سره پاکستان ته 256 رنز تارګیټ میلاو شوی دی. 256 رنز تارګیټ د پاکستان ته میلاو شوی دی، خو لیکن پاکستان دومره غټ سکور نه دی. تقریبا اوور چې کوم دی دغه سره اوور دی ورته 5 سره 5.5 سره دا چې اوور دی. نو دومره مشکلات نه دي، سکور دومره غاټ تارګیټ نه دی چې موږ ورته ډېر غاټ تارګیټ دی پاکستان ته ډېر مشکله. لیکن پاکستان ته چې کوم بیټسمینون دی هغه هم ډېر بهترین او ډېر ښایسته بیټسمینون دی. فخر زمان دی اوپننګ کې، امام الحق دی، بابر اعظم دی، حارس سهیل دی، اغا سلمان دی، رضوان دی. نو ښایسته نواز دی الراونډر، اغا سلمان دی، اور ورسره اسامه میر الراونډر دی. نو ډېر ښایسته بیټسمینون دي. آی هوپ چې انشاءالله پاکستان به دا میچ اساني سره جیت کوي. دومره غټ سکور نه دی، دومره پریشر والا میچ نه دی چې پریشر وي پاکستان باندې، پاکستان وکټې ورکړي. خو لیکن کوشش دا کوي چې اګریسیو مایند سیټ سره مخکې لوړ شي، یو بهترین سوچ سره لوړ شي. ټوک ټوک مایند سیټ نه وځي، که چیرې ټوک ټوک مایند سیټ شروع کړو کیدای شي دا میچ حرام کی، خو لیکن ټوک ټوک مایند سیټ نه وځي، اګریسیو قسم ته بهترین تیز رفتار سره میچ وکړي، سټرایک ریټ سره میچ وکړي، زبردست سټرایک ریټ سره میچ وکړي، ښایسته گیم وکړي. نو انشاءالله آی هوپ چې پاکستان به دا میچ ګټي، ډېر بهترین به ګټي او ډېر ښایسته
او ډېر زبردست بالینګ د پاکستان د طرف نه شوه. نسیم شاه کا تاسو سوچ وکړو نسیم شاه په T20 ورلد کپ کې هم زبردست بالینګ کړی و. د انډیا سره کومه نمونه پهله وکټ د راهول چې کوم دی هغه سره یې وشتي وه. دغه شی دینه مخکې چې کوم ټرای نیشن سیریز و په نیوزیلینډ کې هغه کې هم زبردست بالینګ کړه. یعنی نسیم شاه چې کوم د ایشیا کپ کې وګورئ، ورلد کپ وګورئ، ټرای نیشن سیریز وګورئ، دا میچ وګورئ، نو زبردست قسم تفاهمي روان دي. د نسیم شاه ښایسته قسم تفاهمي روان دي. نو لږ ځوان منې نور کوشش وکړي، نور پریکټس وکړي، نور محنت وکړي، کیدای شي دینه هم نور هم ښه شي چې د فارمي کنټینیو وي همدغه شی. نو بهترین بالر دی، ښایسته بالر دی. شاهین شاه افریدي پسې دویم فاست بالر دی مونږه د پاکستان ټیم. نو آی هوپ چې بهترین بالر دی. نو ښایسته بالینګ نن د پاکستان د طرف نه شوه. دا څو د پاکستان د نیوزیلینډ ODI فرست د نیوزیلینډ کوم بیټینګ و دا مو تاسو ته خیال چې چا ښه بیټینګ کړه، چا ښه بالینګ کړه پاکستان د طرف نه. نو زبردست قسم ته بال د پاکستان د طرف نه ښایسته بالینګ شوه، هیرو قسم ته بال شوه. نو دا څو دغه دا مو تاسو ته خیالو. نو ویډیو مخکې ضرور شیر کړئ، نور ملګرو سره زما د یوټیوب چینل لازمي سبسکرایب کړئ، ورسره غنټې نشان باندې هم کلیک کړئ چې زه کومه نوې ویډیو اپلوډ کوم تاسو پرې په باندې در ورسیږي. د بلې نیکسټ ویډیو سمون ته راکړئ. اجازه د لوی الله په امان.